د پېښور په پندو علاقه کې یو جینۍ سره مسلسل زیاتې کېدلو، حتی چې هغه حامله شوې هم ده. هغه اوس په څه حال ده؟ هغې ماشوم پیدا شوی که نه؟ ډېره دردونکې واقعه ده. تاسو د ویډیو تر اخره وګورئ قدرمنو. دا واقعه چې د پېښور په پندو کې مخې ته راغلې ده او دغه جینۍ چې کله دې ته تکلیف پېښ شوی دی، یعنې دغه هلک چې ورسره زیاتې کولو د دغه کار 15 میاشتې وشولې. بیا چې کله دې جینۍ ته اوس 2 ورځې یا 1 ورځ وړاندې تکلیف پېښ شوی دی او هغه د دغه تکلیف د وجې د پېښور لیډرلینګ هسپتال ته راوړل شوې، نو کله چې دغه تکلیف دپاره د هغې الټراساونډ کېدلو، نو معلومه شوې ده چې د دې په خېټه باندې ماشوم دی او بیا د هغې نه پس دغه ماشوم د ټینګېدو نه و. نو په دې وجه باندې چې کله دوی دغه جینۍ ته اپریشن کولو چې د دغه جینۍ عمر 14 یا 14 کاله و، نو د اپریشن په دوران کې جینۍ هم وفات شوې ده، ورسره دغه ماشومه یا ماشوم چې د دې کوم پیدا کېدو هغه هم وفات شوی دی. قدرمنو، دا کار چې چا کړی دی دغه مجرم نوم عتیق الرحمن دی او ویل کېږي چې دغه عتیق الرحمن د نیولو دپاره چاپې غورځېدلې چې اخر هغه هم نیول شوی دی. اوس مهال پولیسو سره دی او ویل کېږي چې هغه ته به د قانون مطابق سزا ورکړل شي. خو درنو دوستانو، دلته په دې ملک کې په دې سیمه کې هېڅ چاته هم د قانون مطابق سزا نه ورکول کېږي. نو پکار ده چې هر انسان خپل بچی پوه کړي، مور پلار خپل بچي ته دا تلقین وکړي، دا نصیحت ورته وکړي. که داسې څه حالت مخې ته راځي، نو تاسو به ضرور موږ ته وایئ، ځکه چې اکثر مور پلار خپلو بچو سره ډېر زیات سخت چلیږي. نو د دغه انجام دا شي چې هغوی بیا خپل پلار یا خپل مور ته خبره نشي کولی. نو داسې دوران کې خپل بچي ښه په نرمه باندې پوهول پکار دي. او دویمه خبره دا چې داسې هم نصیحت خپلو بچو ته کول پکار دي چې نابلده کس سره چېرته لاړ نشي، یا هر چا سره چې د کور نه ځي یا سکول ته ځي، نو پکار ده چې مور پلار یې څارنه وکړي او د دوی په سرګرمیانو باندې نظر وساتي.